شيخ طبق كيسوي بس وين تبيش واوري وين نديك ان شاء الله انا بقدر على الشوي دي خمسة ده تا وايل انسونك جان وايل اسمي ها يوني قرباني كنا ده حسن ده احساس هم لگے دے چاڑا و سردا زمنگ احساس دیر وی کنا چا پنم چدا چینل لے اور او من سرا حسیب دے من سرا حارث دے من سرا نانگیال خان دے صدر چا چول دے اور او دا ندیم علی اور نا دے بس دی وخت مزګرو زمنګ دویم پروګرام سره ورسېدو ډیر یادونه موږ ځان سره یو ځای کړل ډیر خوله پروګرام او تاسو به دی ویلا کې کتلې می او امید درم نه چې دغه شان غونډه به موږ کو او تاسو مو به دې سترګه باندې موږ شروع شه اوري احساس دې می ته ډیر ځن غواړو چې دا چینل دغه شان جاری ساتي او زمنګ دا یارانو دا چې خپلګان دې دا کیمرې په نظر کې را باندې صحیح دا موږ شروع شه نور ویلاګ زپار او دا چینل د سره سبسکرایب کړئ دغه شان کنټینټ د پاره السلام علیکم.